أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصر المعين قبل كده سمين الناصرين جمع مبارك وريس دورمان زينب سلام الله عليها ولادات وريس در طول مؤمنين ومؤمنات تا عشقان حسين عشقان اولياء مكرمة عشقان اهل بيت مبارك ودا وريس ورمان زينب سلام الله عليها ده تاريخ اهم حصہ ده بلکہ جون ته یو مکمل تاریخ ده د شجاعت تاریخ د شهامت تاریخ د حجاب تاریخ او د عزت او د کرامت تاریخ ده ورمن زینب سلام الله علیها یو منبع خیرات او فیوزات د کرامات او د بی بی دا کو څوره مسافران دي هغه مشکلات خو د بی بی له خاطر حل کې بیماران د بی بی له خاطر صحت یاب کې د بی بی زیارت مت د دنیا کې بار بار شفاعت اخرت کې متنصیب کې یقینا ورمن زینب سلام الله علیها د کربلا تاریخ تکمیل ته ورسول یعنی مکمل کو ننګړ تاریخ د کربلا هغه کمال ته رسول د ورمن زینب رسول د ځکه اگر کربلا نبود اسلام در اسلامی ماند و اگر زینب نبود کربلا در کربلا می ماند کچری کربلا نو اسلام بداش نو او کچری ورمن زینب سلام الله علیها نو بیا به کربلا د رنگ کی نو ورکه بشی وا کربلا سرګاندې کړله روی بسله د تاریخ اول صفی باندې بالکل نقش کړله زړو باندې ولګوله هغه د ورمن زینب کردار دی د دغې بی بی کردار دی څغه دغه مقام ته ورسولو دغه تاریخ یې کربلا ورمن زینب دنیا ته راتللې کې څو اهم نقطې زه تاسو خدمت کې ذکر کوم یو دا دی چې یې دي نامې حوالې سره ذکر کوم څه دا نامه تاریخ کې دیشون سره غلی دی څه دا نامه ورباندې رسول کریم صلی الله علیه و آله ایښې ده زینب علمایي څه دا دوو ټکو نه مرکب ده زین الاب یعنی د پلار زینت یقینا لور د پلار ښکلوالی وي خو ځنه نونې داسې دي چې هغه هر لیول باندې پلار دپاره ښکلوالی دي او پلار یې کل ایمان وي مکمل ایمان مجسم ایمان امام المتقین قائد غر محجلین امام معصوم دس عظیم مولا د پارا دس کل ایمان د پارا دا لور څنګه زینات جوړې دل شي چې کی شجاعت کې د پلار زینات سخاوت کې د پلار زینات دیانات کې د پلار زینات عبادت کې د پلار زینات کرامات کې د پلار زینات ظالم تا ظالم ویلالا ظالم کے آنکھوں میں آنکھ ڈال کر بات کرنے والی دا ورمن زینب دغ مقام کی دا پلار زینب مشن حسینی تکمیل رسولے کے پلار زینب اے دین دفاع کے پلار زینب اسلام دفاع کے پلار زینب پردہ دنیا کو سکھانے والی آئی بازاروں میں زینب حجاب مسئلے کے پلار زینب قرآن تفسیر بنوالے کے پلار زینب د مور تصویر حقیقی معنو کے دنیا تا خیال کی پلار زینات د شجاعت والا خطبے دربارو کی ولالا د پلار زینات ایمان مستحکم بنیاد باندی چا لغزش و لرزش دی اغا ایمان کے نرغللو بہتر جنازو باندی زمنو جنازو باندی وڑونو جنازو باندی وریلونو جنازو باندی د خیمو سوالی د بعد بازارو کې قدم کې خللی باندې ذره بر هغه لغزش لرزش د ایمان کې نه رسی هغه بیا هم الحمدلله رب العالمین جمله یایي هغه بیا هم والصلاة والسلام علی ابی محمد یایي وعلى آله الطیبین الطیبین یایي هغه د قرآن آیې الویلی د ذره برابر هغه ایمان کې لغزش و لرزش نه راتلله اضطراب نه راتلله بچینی نه راتلله پوره اطمینان سره ما رأیتو الا جمیلا دغ سره مکمل تصویر د امیر المؤمنین مکمل زینات ایمان امیر المؤمنین د ورمن زینب سلام الله علیها ځکه رسول الله بیا حق لري څه هغه وایي که څوک ورمن زینب ته وجوړېدلې ثواب یې مغوره دی لکه څوره څوک حسین ته ضروري څوک مولا حسن مشتبا ته شوړي شریکت الحسین اندی وجنو ته چې مشن حسینی هر قدم کې د بی بی سره شریکت دی حتی دا چې هغو شهداو هم یو وخته پورې خپل میدانه پورې چې کوم کارزار کې و د شهادت جام نوش کول نه ورسته هغه هغوی لاشې دفنائی گئی خو هغه نو رسب بیا هم دور منی زینب مشن جری و سری ده هغه کوفی بازار هغه کوفی دربار هغه شام بازار هغه شام دربار هغه ور سره خرابه و هغه بیا و پاس رد للا و مدینه که دوباره تبلیغ کولا و وقت یزید للکار کولا و دی هغه مظالم دنیا تا خیالا
از اکه ایسه زینب یک بار به شام اومد، شام را فیران کرد و رفت. ورمن زینب یور شام درغا، شامی رنگ کو بیا لڑالا، یعنی سطوت، تکبر، نخوت، اقتدار، شهرت، زور، طاقت، میڈیا، پروپیگنڈا، جھوٹ، درویغ، خیانات، دا ټول د یزید تکتونه زباله تاریخ او د تاریخ ډزبین ته دسې واچولو چې مکمل د ملعونې دفان کړلو. و هر زړه باندې دا جنډا د حسیني جنډا ولګوله، ځکه یو اسقف عیسیایی کاش که دوې هستې مو سره وی، ما به ټولې دنیا باندې د عیسایانو جنډا لګولي وه، یو حسین یو ورمنه زینب. خو زه څه وکوم، حسین عیسایانو تاریخ کې نشته، ورمنه زینب هم نشته. شیاو ته پکار دی، مسلمانو ته پکار دی، فخر وکي حسین باندې، فخر وکي ورمنه زینب سلام الله علیه ما باندې. اسلام یې وسلولو، دین یې وسلولو، المونځ یې وسلولو. چوک شته څه داسې تاریخ یې ماته وښایي چې هغه 72 لاش شي او هغه باندې ګوړې دوړایې گئې او سرونه کوفې ته لاړ وي او خیمې شوې وي او یتیمان بچي تارو پتار وي او ځنه بچي ورک وي او بیایا ورمنه زینب سوي خیمو کې ودرېږي. تهجد المونځ دپاره لسونې د اکبر وینو سره رنګین، سینا یې د اصغار وینو سره رنګینه. ورور جینه ځینه ستړي رغلي تلې زینبې مقام لیدلې وي، د شمر ملون ظلمونه یې لیدلې وي، ګشورې ظلم سره خصې شوي وي، لمنو ته ورونه چولې شوي وي. او بیا یا وایي الله اکبر، دا شل مونځ کوه شي دا یو علي کې یو حسین کې یو د دغ لمنه کې پرورش یافته ورمنه زینب کوي ټولو ښځو دپاره، ټولو انسانو دپاره مشق دے، تعلیم دے، آئیڈیل دے. ورمنا زینب سلام اللہ علیہ خو یوا جملے حیا والا الویلم یا حیا مزنی ای سمو دوی سر بنی حشیم و محلی کی چو کولو ہو سیدلو خو ما چیتا دا ورمنا زینب سلام اللہ علیہ آواز ایدی خونی نا بہار نا دے وری دلے دیتی علی شی حیا ننزا زینبی کردار والا خزا سر بی کی خبر کام هر چه سختی راغ لالا دی خونی کی سوال دتا کام سی تا آواز دغی خونی نا بہارو نسی دا الفاظ بہارو نسی بیا نه دی زینبی کردار ته دا سوال درته کوم. توحید د ورمنې زینب یو ری بیا سوال کوم، چیرته ځوانان یو، چیرته څه دالیش یایو، کله څه محرم روشي، سفر روشي؟ خدای ته وکسوی پردو باندې د ورمنې زینب دا جمله والی کوی ما رأیتو الا جمیلا، ما رأیتو الا جمیلا. څه ورمنې زینب دور حوادثو باوجود کوفی دربار کې ابن زیاد ملعون ته وویله چې ته به ډېر پیغورونه وکې خو ما خدای نه سوا د کلوالی نه بل شی نه دلی. الله جمیل ہے، میں نے اللہ کو خوبصورت پایا ہے، خوبصورت دیکھا ہے. کہ زه بازار ته راغم بیا یې خو دی ښکلی دی، که اکبر شهید شو بیا یې ښکلی دی، که اصغر شهید شو بیا کې خیمې وسو بیا، یعنی خدای نه ذره برابر شکوا نشته. پروردګار نه دعا دی چې خدای د ورمنې زینب نهضت، تحریک، انقلاب زنده کولی، هغه ته تداوم ورکولی، توفیق مو ټولو ته نصیب کی. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.